ظلمني ولا ظالم كلهم كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي على النبي كل معنى اللهم علمنا يا ختم شو سوى نور الله عز وجل وعلى ال سيدنا وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اهدني رشدي واعذني من شر نفسي وارزقني فهم النبيين حسن مآتين قريبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال: هرگاه اجزاء قالب نيز بحد اعتدال آيند واز طغيان سركشي بازمانند، جهاد با اینها چه صورت دارد و در رنگ نفس مطمئن نه جهاد از اینها نیز مرتفع کردد؟ در تیر سبکت سا خدا معلوم اصول حضرت امام ربانی سامورا گویل چی فا کمالاتو که در نبوت اغا اجزا در قالب داد احتدال و حالت تراسی، یعنی اخپل در سپاتو چخه پات سی اخپل در سپاتی استسی افراتو تپریت چنی استسی در اعتدال حلت تراسی پا کمالاتو که در نبوت، یعنی در انبیاء علیه السلام و اغا اجزاء قالبی در اعتدال حلت تراسی، او در کمالاتو که در ولایت در اولیاء کرام در آغو اغا اجزاء قالبی پا اغا سی کاملتو که اعتدال تنویر اخلی. فرق در کمالات ولایت و کمالات نبوتی پا در اغزای که وکی. نوز دی سوال دا سکیری چی شا انبیاء علیه مسلم قالب چهم اعتدال پیدا که اجزای معتدل سول، نو بیا ولی مبارزه و سر پکار دا آغا چی تا در مخوول چی مر چی دا داغ آی حدیث رو مرک چی رجعنا من جهادی الاصغر الى جهادی الاکبر، دا جهادی اصغر سو جهادی اکبر ترالو دا جهادی اکبر سو مطلب مبارزه دا قالب دا سر دا، نو بالا مبارزه چکی چی اعتدال ترالا، نو بیا مبارزه بالا چه وستر پکر ده. نو دیوی چه سوال هرگا اجزای قالب نیز به حد اعتدال، این چه اجزای قالب هم حد اعتدال را ده ده تغیان و سرکشی سفا پات سوال، نو جهاد به اینها چه صورت دارد؟ نو چنگ جهاد وستر کیجی و در رنگ نفسی مطمئن نه جهاد از اینها نیز مرتفع کرده ده، لکه ده نفس سر چه بالا ده جهاد زورت نو جهاد نکیدی، نو خدا دیسرم بالا جهاد نکیجی. جواب: فرق است در میان مطمئن نه و این اجزا. چی مطمئن نه صاحب استهلاك و ازمحلال است و ملحق به عالم امر است که با کمال استهلاك و سکر متصف است. جواب حاصل و خلاصه دارد: چی نفس چی کل مطمئن نسو اغم الحق دا عالم امر اساس اغدا شو لك يود الله طائف اغلك دا قلب لكفايا دا روح لكفا اغدا شي زين جورس يو دير مقدس او نوراني شي زين جورس يو دير باكزة او يو شعابد يو شزاكر زين جورس بلكي دا دير عبادتا او دا دير ذكرة او دا دير نورانياتا ومقدس والسا ده حکم ده لطائف پیدا که لکه لطائف چی استغراق پیدا که وی پا محبت که ده علاجو مستغرق بسو، نو ده نفس هم دعس ده علاج علاجو پا محبت که ده علاجو پا قرب که ده آغا پا ذکر که ده آغا سر پا تعلق که مستغرق سی دعس استغراق پیدا که شنور هر چه ختم که لکه لطائف چی پیدا که ویسوی در دیر استغراق صده تا در سکر و در مستی حالت پیشتی چی دستی در نور طول شما سواز اخ غافل او یا در اللہ جو پا محبت کی غرق دغس حالت و در پیشتی چی، لیکن اجزا در قالب چی دی اغا چی در اعتدال حالت تراسی در اعتدال پا حالت کی بیا هم استغراق نصب پیدا کولای هیچ کل دیت استغراق نصب کیشتی دی همیشه همیشه در صحبی پا حالت کی در جوروالی پا حالت کی
ظاهر خبره اوس د انسان ژبه ده، خو د هغه د جسد یو جز ده، د هغه د عناصر اربع اوسه جوړ ده، عناصر اربع کښې موجود دي. هېڅکله دا ژبه تا د چا ژبه لیدلې ده چې څلور وي ساعته سهار ته ماښام ماښام ده سهاره پورې داسې چالان وي چې قصر نه درېږي، قصر د ذکر څه نه ایسته کېږي نه درېږي، یوه لحظه یوه دقیقه یوه ثانیه په ګرچ عروض کښې ونه درېږي. دا ژبه ته د چا لیدلې؟ نو خو نه لاس دغسې ذکر کېدای شي نه ژبه نه مطلب، دغه څلور عناصر چې دي هېڅکله دغسې استغراق او استهلاک نه شي پیدا کولی. دوی ډېر په عادي حالت کښې چې هغه د دوی د اعتدال حالت راغلی دوی معتدل شول، فقط فقط دغونه قدر شول چې د طغیانو د سرکشۍ څخه را وګرځېدل، هغه د طغیان حالت چې و هغه ختم شو. نور نو په یو دوی په یو عادي حالت کښې شول. په عادي حالت کې انسان هم اخوا ته حرکت کولی شي هم اخوا ته، اخوا ته و اخوا ته څه معنی؟ یعنی اخوا ته دا نه معنی چې د طغیانو خوا ته د سرکشۍ خوا ته، طغیانو سرکشۍ نه شی، بلکې یو مسیر د ده دپاره وټاکل شو. د دغه مسیر څخه اوښتل دا په خلاف الاولا و خلاف الافضل په درجه کې امکان لري. که څه هم د انبیا علیهم السلام قالبونه دي، د اعتدال حالت ته راغلي دي، امکان لري چې د دوی څه داسې عمل صادر شي چې هغه دي خلاف الاولا وي، هغه دي فاضله اعمال وي، افضل دي نه وي، فاضل دي وي افضل دي نه وي، امکان د دې شته. اکثر اعمال بیا افضل وي، خو بعضې اعمال به بیا فاضل وي افضل به نه وي، خلاف الاولا به دوی صادرېږي. تر دغه اندازې پورې امکانات شته. نو دوی وایي فرق است در میان مطمئنه و این اجزا، د مطمئنه و د دې اجزا در مابین فرق دی چې مطمئنه صاحب استهلاک و ازمحلال است، ولې هغه نفس چې مطمئنه و هغه خو استهلاک او مستي پیدا کړه د ازمحلال یې پیدا کړي، دوی محو سو ګر سره په هغه په خپل مذکور کې، او ملحق به عالم امر است، او دوی په عالم امر ملحق سوی دی که به کمال استهلاک و سکر منتصب است، چې هغه په کامل استهلاک او په کامل سکر سره متصف دی هغه عالم امر. او این اجزا به واسطه اتیان احکام شرعیه، دا اجزا چونکه دی مکلف دی چې راتګ په احکام شرعیه سره وکړي، که مبنای آن بر صحو است، او په مبنا د مکلفیت چې دغه پر صحوه باندې ده، مناسبت په استهلاک و سکر نه دارن، دوی د استهلاک و سکر سره مناسبت نه لري، بلکې دوی مکلف دي او مکلفیت تقاضا د صحو کوي. څوک چې مکلف وي هغه باید جوړ وي، که ناجوړ وي، ناجوړه یا نشه یا مست یا بېهوش انسان خو نشي مکلف کېدلی. نو د احکام شرعیه و د مکلفیت بنا چې ده هغه پر صحو باندې ده، او پر صحو باندې پر جوړوالي باندې ان خلک چې عوام وه، او بیا اخ وخت چې ولایت ترلاسه شو په عوامو په درجه کې، بیا د طریقت په درجه کې، بیا د حقیقت په درجه کې، بیا تر دغه کمالاتو نبوت تر دغه درجې پورې، تر دغه ټولو درجو پورې د شریعت مقدسه اتباع باعث د ترقیاتو، چې څونه د اتباع د شریعت کېدلی هغونه اندازه د انسان ترقي راکړل، په اتباع سره د شریعت به ډېره ترقي کېدلی تر دغه درجې. د دغه څخه وروسته د کمالات نبوت څخه وروسته داسې مقامونه راځي، چې هلته بیا د انسان ترقي په شریعت سره نه کېږي. اتباع د شریعت هلته باعث د ترقي نه جوړېږي. که هر څو د اتباع د شریعت وکړي پیشرفت نشي کولی،
اگر به محض خود فضل خداوندی جل سلطانه کمالات نبوت که نتائج و ثمرات حقیقت شریعت نیز به انجام رسند و ترقیات آنجا معمنوت به اعمال نباشند. معامله در موتین به محض فضل و احسان حضرت رحمان است جل سلطانه. اوز دلتا یو بل مقام تا دی اشاره که آخبر اخلاصون یو بلی خبری تا دی اشاره که هغه خبر داده چې د ابتدا څخه د انسان پیشرفت په شریعت سره نه دی، هلته د انسان پیشرفت فقط فقط په فضل خداوند سره. د دې خبرې څخه غلط یوه خو دا خبره ده، مهربان سمر دا خبر کول غواړي، بله خبر په ذمه کې بیا ورسره کول غواړي چې دا فکر ونه کړي چې دا ترقی په شریعت سره نه ده. د دې مطلب دا نه دی چې شریعت ته ضرورت نشته، یعنې به دا که د اتباع د شریعت پرېږدیم دی به پیشرفت کوي، د دې مطلب دا نه دی. یعنې د هغه مطلب د دې خبرې دا دی چې د ده پیشرفت په شریعت سره نه دی، اما تر نو انبیاء علیهم السلام کمالات، یو خو عام نبوت کمالات دي، یو کمالات اولوالعزم دي، حقایق د انبیای خاصه و دي، هغسې مقامونه چې په هغو کې د شریعت باعث د نقصان دي. که مخالفت د شریعت رالی د مځکې انسان ویل کېږي، او خو پیشرفت یې په شریعت سره نه دی. شریعت به عملي کوي حتمي، که دې نه کوي عملي مخالفت د شریعت رالی ختمېده پکښې کېږي، اما اتباع د شریعت باعث د پیشرفت نه ده، صرف باعث د بقا دغه حالت. او بیا مثال وایي، وایي د دې داسې مثال دی، پنځوس منزله تعمیر مې جوړ کړی دی، یا څلوېښت یا پنځوس یا سل یا هر څو چې دی، دا تعمیر جوړ دی. اوس په هغه اول منزل کې چې څونه کار شوی دی یا کم شان کار شوی دی، هغه په آخری منزل کې هغه شان، یا کومې زینې چې په اول منزل کې جوړ، په هغه زینه باندې سره آخري منزل ته رسېدل. اما که چیرې دغه اول منزل ضربه وخوره، ټول راچپه کېږي که نه راچپه کېږي؟ پنځوس منزله ټول راچپه کېږي که د اول منزل مات شي، شکست وکړي، ضربه وخوري. اما که ته په دې اول منزل کې هر څومره په جزونو کې پورته پورته وځې، د آخري منزلو زینو ته خو نه شي پورته کېدلی. د اول منزل زینې د آخر منزل د پیشرفت باعث نه دي، بلکې د آخر منزل زینې هغه د آخر منزل زینې دي، آخري منزل غواړي. نو اتباع د شریعت هلته باعث د پیشرفت نه ده، بلکې هلته د پیشرفت باعث نور شان دي، اما مخالفت د شریعت باعث د نقصان او د تباه کېدو دي. نو اوس دی د دغه مقام بیان کی او د دغه خبرې بیان کی، وای وای اگر په چیرې په محض فضل خداوندی سره کمالات د نبوت، هغه کمالات د نبوت چې نتیجې و ثمرات د حقیقت شریعت وي، که هغه هم انجام ته ورسیږي، کمالات د نبوت هغه هم انجام ته ورسیږي، و ترقیات آنجا منوط به اعمال نباشن، معامله دران موتین به محض فضل و احسان حضرت رحمان است، نو هغه ځای کې چې کمالات د نبوت و مرتبه انجام ته رسیږي، کمالات د نبوت تمامیږي، نو هغه بیا داسې درجه ده چې بیا انسان پیشرفت په شریعت سره رانغلی، بلکې هلته معامله ټول په فضل و په احسان سره د الله جل جلاله. اعتقاد را درنجا اثر نیست، اعتقاد و ش عقیده، عقیده د اهل سنت و جماعت هلته اثر نه لري، باعث د هغه پیشرفت نه ګرځي، و علم و عمل را انجا حکم نه، که هر څونه علم که عمل وي هلته هیڅ نتیجه نه لري. فضل در فضل و کرم در کرم است، بس هلته فقط دغه یو شی ځایږي، بل هیڅ شی نه ځایږي.
این مقام نسبت به مقامات سابق بس عالی است و وسعت تمام دارد و نورانیت دارد که در سابق اثر اذان بود. و دغه مقام نسبت مقامات سابقه و ته ډیر پراخ مقام، ډیر نورانی مقام، او داسې یو نورانیت لري چې په مخکې مقامونو کې د دغه یو اثر لا نه و. این مقام به اصالت مخصوص به انبیاء اولی العزم است علیهم الصلوات والتسلیمات. دا مقام د اولی العزم انبیاء علیهم السلام مقام دی و به تبعیت هر کرا بنوازن و به وراثت هر کرا مشرف سازن. آنو هر څوک چې د دوی په تبعیت سره ونازول او هر څوک چې د دوی په وراثت سره مشرف کړل هغه ته به هم یو څه برخه د دې مقام رسیږي. با کریمان کارها دشوار نیست، نو معامله که ده کرم صلی بیا خونو خبر آسانه ده. اینجا کسی غلط نکند و نگوید که در این موکن از صورت شریعت و حقیقت شریعت استغنا حاصل می کرد. دا فکر مکو داسی غلطی و نکیش با پا دید زای که نه صورت تا ده شریعت زورست نه حقیقت تا ده شریعت بلکه استغنا را ده دید چند بلا زورت است. دا فکر و نکی و احتیاج به اتیان احکام شریعه نمی ماند چې بالا نو دې ته ضرورت نشته چې په احکام شریعه و عمل وکم په دې ځای کې، زیرا که گویم که شریعت اصل انکار است و بنیاد این معامله است. شریعت اساس او بنیاد د دغه کار درخت هرچند بالا رود و سرفراز گردد و دیوار هرچند بلند آید و کشکهای عالی بروی راز شود از اصل و بنیاد مستقلی نباشد و احتیاج ذاتی از ایشان زائل نکردد. درخت که هر چون لویسی که هر چون شاخونه دیر اجدسی او دیر پا حواسی بیا هم ادیخ پل رشو تا ضرورت لری که رشه قط است ولی درخت ولارد ما باید. نو شریعت تی رشد، شریعت تا دی مقامون رشد که رشه قط است ولی دیوالی اگه اولنی اساس داده اگه اولنی چه اگه پنزکه که دنه نتاد کم اساس و بنیاد رو تایشدی اگه اساس ده. نو که هغه اساس خراب شد بیا چی در ارسول اندازه تا بولیجی اخوان خطر دی. نو که دیوال هر چون تا دول جور که بیا و بنیاد تا ضرورت لری که بنیاد نی دست دیوال بقا امکان نلری. مثلا در خانه ای علوه هر چند رفعت پیدا کنی و از پستی دورتر رواد و از خانه ای سفل او را چاره نبود. اغل ور خانه ور کور ور منزل او ماتم لسم چلیشتم پینزوسم منزل هر چند رفعت پیدا کنه چه ار چون الور سی او از پستی دورتر رواد او دا دکشت مزکی چخه دای دیر لیری ولار سی از خانه ای سیپل او را چاره نبود. نو دا کشت کور چخه دا کشت منزل چخه دای چاره نداری و احتیاج او از سیپل هرگز زائل نشد دای دا کشت مزکی چخه هیچ کل دا احتیاج نزائلیش. و اگر فرزن در خانه ای سیپل خللی راه یابد آن خلل در خانه ای علو نیز تاثیر خواهد نمود که پا اغا کشت کور کی خلل راسی اغا پا اغل بر کور کی هم تاثیر کوی و زوال سیپل با زوال علو خواهد رسانید او اغا کشت منزل زائلی دل اغا دل بر منزل و زائلی دل تا متوجه کیه. پس شریعت همه وقت و همه حال در کار است و با اتیان احکام و ابیتیانی احکام آن همه کس محتاج. نو شریعت په هر وخت کې په هر حال کې پکار دی او د احکام په شریعت په احکام په عملي کولو ته هر څوک محتاج دی. و چون با عنایت خداوندی جل شانه معامله از این موتی نیز بالا رود و کار از تفضل به محبت آید کله چې بیا دغه کمالات د اولو العزم د دې مقام هم تمام سي دا مقام څخه هم یو انسان ورسي وروسته نو بیا بل مقام را روان دي. هغه بل مقام چې بیا دی هغه داسې یو مقام دی چې هلته معامله بیا د فضل و د احسان نه ده. هلته بیا خبر د فضل و د احسان نه ده، هلته
حتى بیا خبر د محبت سول چې الله جل جلاله د بنده سره محبت کی په محبت کې خو بیا احسان نه ځایږي په محبت کې خو پزل نه ځایږي پزل خدا دی چې چاته بلا بود شی ورکې او په محبت کې خدا شی نسته محبت کې خدای چې بس مقناطیسیت دی دا هغه قبلول د سره احسان بود چې سره سره محبت یې شی ورکې چې هغه درڅخه قبول کې هغه ته د احسان وایو د احسان سره وکې چې د قبول کې مقصد شي هلته بیا خبر د فضل او احسان هلته خبر د محبت راشي وکار از تپزل به محبت آید د تپزل څخه کار چیر شي خبره محبت راشي مقامی پیش خواهد بس عالی که بالإسالة مخصوص بخاتم الرسول است عليه وعليهم وعلى آل كل الصلوات والتسليمات والتحيات والبركات جدا خاص ضد مقام وبتبعية ووراسة تاكرة بين دولة مشرف سازن دا مش دا جزا تبعية سوق في ذاكي دا جزا وراسة جدا بنوت سوق آن كوشك عالي كأز غاية رفعت بنظر تنگ ميدر آيات حضرت صدیق را در آنجا به طریق وراثت تا ناف داخل می یابد و حضرت فاروق نیز به این دولت معتد است نوای دا دوړ مقام شدی دا دوړ کوشک دا دوړ ځای دا دوړ خونه چې د ډیر لوړ والی څخه په نظر کې تنگ راځي نه شي چې ډیر لوړ تیار کړ چې ډیر لوړ را وادي څو نو کښې سره ته معلوم شي چې دا ډیر لوړ ده سره ته ډیر کوچنی معلومیږي دا به دونه نه کوي حال دا چې په هغه کې پنځه سوه کسه سپاري سره د بارونو سره د غوټو سره د سامانونو چې په مځکه ولاړې په یو کوچني ځای کې ځایېږي ده د تیارو در میدان اخوا ته بل ځای ځایده نه کېږي مګر لوړه چې روانې سره ته څونه کوچني معلومیږي سړی وایي راته سی وایي دا زموږ په بام کښې نهستلی خو د ډېر لوړوالي څه دا تنګه معلومېږي کوچنۍ معلومېږي نو دغه مقام هم د ډېر لوړوالي څه په نظر د مشاهدې و د مکشفې سړی ته تنګ معلومېږي اما داسې یو ځای دی حضرت ابوبکر صدیق سلام مبارک د وراثت په طریقه سره تر نامه پورې په کښې معلومېږي ګوکې تر نامه پورې دی علت دی او حضرت فاروق حضرت عمر سمر هم و دغه دولت ته یې لار پیدا کړې ده هغه مازی لار ورته پیدا کړې ده از امهات المؤمنین حضرت خدیجه و حضرت صدیقه به انصرور علیه و علی آله و صحابه و صلات و سلام به علاقه ازدواج آنجا نیز می بینده دی دوی مبارک بیبیانی مبارکانی هم علت ده دسر مالمیشه والامر الی الله سبحانه و نور نخبرد علی آله و سلام ځکه په مراقباتو کې چې رواني نو ګوره مراقباتو ترتیب ده مراقبه د اسمي الباتین چې خلاصه شي دستي مراقبه د کمالات نبوت شروع شي بیا مراقبه د کمالات د رسالت شروع شي بیا مراقبه د کمالات اولي العزم شروع شي مراقبه د کمالات اولي العزم څخه بیا مراقبه د حقیقت کعبه ربانیه وروسته نو بیا مراقبه حقیقت محمدیه صلی الله علیه وسلم مراقبه حقیقت احمدیه صلی الله علیه وسلم د دې نور مقامونو بیان بیا په نورو مکتوبونو کې راځي انشاءالله خو مطلب هلته په د مراقباتو ترتیب چې جوړ دی هم ګوره د دغه مقامونو پر ترتیب باندې جوړ دی چې دلته کوم ترتیب ده ویل دی عینې په مراقبو کې عینې پر هغه ترتیب باندې ده خبره ما تاسو ویلي وه که ستاسې فکر وي چې دغه مراقبې د نقش بندې طریقې دا بس هغه اغه حاصل و خو خلاصه و نتیجه د نقشبندیه طریقې بس دغه دی ټول نقشبندیه شریفه ټول کمالات ټول هغه بیانونه چې دي هر څه هغه ټول په دغه مراقبو کې په دا نیتو کې راپېچل شوي دي چې په ډېر تعمق په ډېر فکر او په ډېر سوچ باندې دا جوړې شوي دي او په ډېر عمیق ډول باندې جوړې شوي دي او ټول کمالات هم په دې کې موجود دي
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أخي بي عظيم عارف آقا شيخ عبد الحي كسالة هادر صحبت كزراني داست نوازم عزتمن رور شیخ عبدالحی صاحب چې ډیر کلونه په صحبت کې تیر کړی دی چون متوجه وطن خود بو داست چون کې د خپل وطن ته روانو و ان مقام به جناب ایشان تعلق داشته او هغه مقام هم په دوی سره تعلق درلودی یعنی هغه وطن اده چې کوم خپل وطن ته روان دی هغه وطن په دوی سره تعلق درلودی یعنی دوی د هغه وطن د پاره ما تاکلی دی چې په هغه وطن کې به د خلافت د نقشبندیه طریقه به په ده پورې مربوط وي. به ضرورت چند سطر نوشته شد نو د ضرورت په اساس باندې یو څو لیکې ولیکل سول و بر احوال مشر الیه اطلاع داده آمده او د ده پر حالاتو باندې المشار إليه بر حالات باني يوتس إطلاع مستست درك وجود أهل الله هر جنب هر جابا شد مغتنم است و بشارت است مر سكان انجارا أهل الله خلق چه هر جای وي ددي وجود غنیمت دي او بشارت دي دا غزای اوسدون کولره فتوبا لمن عرفهم نو مبارکی دی هغه چالر وی چې دی وپیژني او د دې قدر وکي و درحمان مقام اخوی عزیز شیخ نور محمد هم اقامت دارن از شیخ نور محمد سم هم هلته دی و په فقر و نامرادی می گذرانن او په ډیر فقر و نامرادی سره خپل ژوند تیروي. فقر و نامرادی د صالح ډیر لوی صفت دی. فقر دا نه معنی چې عدم د مال، عدم د مال نه، د فقر فقر څه مطلب دا چې ژوند یې فقیرانه دی. ژوند فقیرانه څه معنا؟ یعنې دا نه معنا چې عدم د اسبابو او عدم د دنیا، بلکې عدم د محبت د دنیا، عدم التفات و دنیا و اسباب ته د دنیا، چې دنیا و اسباب ته د دنیا هیڅ خاص التفات نه وي، خاص توجه یې نه وي ورته، وجود و عدم یې ورته مساوي. دغه ته فقیرانه ژوند وایي. او نامرادی، نامرادی یعنی ډیر داسې کارونه یي چې مطلب هغه د نور خلک یې ارمان لري چې وایي دا شی سرته رسېدلی وایي، خو د ده سره هغه ارمان نه وي پراته، د ده سره هغه حاجات نه وي پرسوي، ډیر دنیوي حاجات یې لا پاتې وي. غبطه مې آید از آن مقام که این چنین دو اهل الله آنجا جمع آیند و قران السعدین متحقق کرده ده وای قسم کیج فا غزای بانی غبطه می آید وای دسلی قسم کیج فا داسی زای بانی چه داسی دو اهل الله خلق پا یو زای که موجود وی پا یو وطن که موجود وی او قران السعدین پا کشی که دوان یک بخت سر یو زای سوی دوان یک بخت سر یو زای سوی دا زای نو دا ارمان که ولدی پا یو زای بانی دسلی غبطه بوسی فداش وطن باندې د سولې غفتہ کیږي. او السلام اقد تم القسم السادس وهو الاول من الدفتر الثاني بعون الله تعالى وحسن توفيقه. اغه شپږم قسم دا چې اول حساب د دفتر الثاني د دوم دفتر اول حصه او په حقیقت کې شپږم حساب نو دا تمام اصول بعون الله تعالى وحسن توفيقه. ويليه القسم السابع ان شاء الله تعالى وصبنا بأوام حساء ان شاء الله تعالى بسيري. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلق سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وعلينا معهم برحمته وهو ارحم الراحمين على يد احقر الكتاب خادم الشر المبين والعلماء الربانيين تراب اقدام اهل الله فقير محمد عبد الله عفى الله عنه وعن والديه متوتين قريئي كوت کوټ وارث دی کوټ وارث من مضافات وزیر آباد خامس والعشرین من ذی القعده سنه یو زر در سو یو جن من هجرت علی صحابه الف الف تحیه. دا نو دا کاتب نوم دی چې کوم سړی دا کتابت کړی دی الله جل جلاله ورکړي ډېر ښه کتابت یې کړی دی ډېر ښه کتابت یې کړی دی ډېر خوند یې پکړی دی الله جل جلاله اجر عظیم ورکړي ډېر ښه کتابت یې کړی دی نو الله جو دې بس د دې مبارکانو سره ملګری کې په ورځ د آخرت او په دنیا او په آخرت کې دې الله دې ملګری کې الله دې ثوابونه درته ور ورسوي ډېر غټ خدمت یې کړی دی
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. والله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى ال كل معنوات. الله العالم الذي ختم شيء صوب نور حضرة إمام رباني سمر خجب قبل صلاة الشاب يا شاب نسوان سمر وزر بن وزر بن فوزات بركاته الله أسرى مستنسك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الهمني رشدي وعزني من شر نفسي وارزقني فهما نبينا حفظا معك المقربين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكتوب پنجاه و یکم یو پنزوس مکتوب شریف دی با خواجه محمد صدیق صدور یافته. خواجه محمد صدیق صاحب ته لیکل دی در بیان کلام حضرت حق سبحانه که شفاهن با بعضی از کمل واقع می شود چی الله جل جلاله د بعضی کاملینو سره مخامخ خبره کوي. شفاهن مطلب د شفاهن صدای یعنی بغیر لواسطیت مستقیما الله جل جلاله د بعضی کاملینو سره خبره کوي. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. اعلم ايها الاخ الصديق ويتجب ان يفوز ايها الاخ الصديق اللطافات تخون پام دي چه التا داغنم خواجة محمد صديق هم دي او دلتا هم ورتوه چه از ما رشتنه يورورا همي اغدا رشتنه سفات پکش ادا كي همي اغدا دو نامت اشاره وكل ان كلامه سبحانه مع البشر قد يكون شفاها چه دا الله جل جلاله خبره دا انسان سره کل کل شفاهي وي کل کل مخامخ وي بغير لواسطه. وذلك لأفراد من الأنبياء عليهم الصلوات والتسليمات. نانو ده بعضي بعضي أفراد ده فاربي ده بعضي بعضي خاص أفراد ده أنبياء عليهم الصلاة والتسليمات لك ده حضرة موسى عليه السلام صلى شيخ الله جواي بسم الله الرحمن الرحيم. وكلم الله موسى تكليما. الله جواد موسى عليه السلام صلى خبره وكله تكليما فخبره كله صلى. وقد يكون ذلك لبعض الكمل من متابعيهم بالتبعية والوراثة أيضاً.